ذبیح الله مجاهد وای د کرکیچ نړیواله ډله مو پاکستان سره ښې اړیکې خرابول غواړي. د اسلامي امارت د حکومت وایان ذبیح الله مجاهد د کرکیچ د نړیواله ډلې د راپور په غبرګون کې چې وایي د تحریک طالبان پاکستان اصلي مرکز په افغانستان کې ویلي چې دغه ډله په افغانستان کې هیڅ مرکز نه لري. ذبیح الله مجاهد یاده کړي چې افغانستان به تحریک طالبان پاکستان او یا کومې بلې ډلې ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. هغه وویل چې افغانستان او پاکستان ښې اړیکې لري، خو نړیوال کرکیچ ډلې د له منځه وړلو هڅه کوي. د اسلامي امارت وایان زیاته کړي چې د تحریک طالبان پاکستان مسله افغانانو سره نه، پاکستان پورې اړه لري. دغه تحریک غواړي د افغانستان خاوره د پاکستان په خلاف استعمال کړي اجازه به ورنه کړو. تر دې وړاندې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت وایان ویلي و چې اسلام آباد د امنیتي مسایلو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه له کابل سره په تماس کې دی. د اسلامي امارت حکومت مخکې د پاکستان د حکومت لوري هم په افغانستان کې پاکستاني طالبانو ته پناه ورکولو تورن شوی دی، خو د افغانستان د اسلامي امارت حکومت دا ډول څرګندونې په کلکه رد کړي دي. په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې سعودي عربستان له افغانستان سره د 100 ټنه خرما مرسته وکړه. په افغانستان کې د سعودي سفارت ویلي چې دغه هیواد د ولسمشر سلمان د بشری مرستو مرکز له افغانستان سره د 100 ټنه خرما مرسته کړې ده. په افغانستان کې د سعودي عربستان سفارت دا مطلب په یو ټویټ کې څرګند کړی دی. سرچینې زیاته کړي چې دغه مرسته تیره ورځ د سرې میاشتې استازي غلام حبیب حسام ته وسپارل شوه. دا په داسې حال کې ده چې تیره ورځ متحده عربي اماراتو د هیواد له زلزله ځپلو سره د 38.15 ټنو خوراکي توکو، جامو او درملو مرسته کړې وه. د سرپرست حکومت مسؤلینو هم ویلي چې دغه مرستې به په شفاف ډول اړو خلکو ته وویشل شي.